دوی څه په خاطر باندې راوتلي دي؟ راځو کمانډوي ځواک د امارت اسلامي کمانډوي ځواک فلحال په کابل ښار کې ګزمه کوي د خلکو د امنیت په خاطر باندې. دوی به نظامي قطعې مشر او رهبر خالد فاتح صاحب سره خبرې کوو، له هغې وړاندې نور کمانډوي ځواکونه تاسو سره عکاسي کوو. خالد صاحب سړی مسې ته راغلی شپې نه وخته ده، لس بجې دي، تاسو دلته په ګزمه راوتلي یاست، هدف مو څه شی دی له دغې ګزمې؟ هدف مو د خلکو د کورونو د مالونو د امنیت ساتل دي. د مخکې له دې نه تاسو ته معلومات وو چې په کار کې پال لاتو بجې نهه بجې تیاره به خپره شوله، خلکو ګشت ګزار نه شي کولی. نو الحمدلله د امارت اسلامي مجاهدین چې کله کابل ته داخل شول، نو ډېر ژر ته زه امنیت راوستل خلکو ته. په داسې هم کې چې دلته زرګونه دودي ځواکونه موجود وو، بهرني ځواکونه وو، امنیتي کمرې وې، دوی به هم ګزمې کولې، خو خلکو په هغه وخت کې ځان مسؤول نه ګاڼه. یوازینی لامل چې خلکو ځان مسؤول نه باله، د دې لامل څه شی وه؟ آیا دوی تعهد نه درلود او د غلو د چورو د چپاولګرو مخه یې نیوله؟ که څه څه وجه وه؟ دوی اصلاً خپله د ملت د خلکو وفاداره خلک نه وو، دا پردي روزلي خلک وو او دوی د خپل د منافع لپاره راغلي وو. نو الحمدلله د اسلامي امارت مجاهدین دغه کوم کار او کومه ګزمه کوم اهمیت چې خلکو ته راوړي، دا د ثواب لپاره کوي. ولس ته څه اطمینان ورکولی شي؟ نو موږ ټول افغان ولس کار ته خلکو ته اطمینان ورکوو چې ان شاء الله ستاسو مالونه ستاسو هر څه په امن کې. ډېره مننه، ان شاء الله ډېره مننه. وړاندې ځو کمانډوي ځواک تاسو سره عکاسي کوو، شیر کوم متعهد او خپل نظام ته ژمن ځواک، هغه ځواک چې د هېواد ازادۍ او د استقلال لپاره یې تر ډېره مبارزه وکړه. تقریبا دوه لسیزې